د شپې داستان. سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونه درنو مینوالو سلامونه ستړي مشي او لرنګین یو ډک شپه مو بخیر. دا د یو وار بیا مو زه سلمي ورور د پردی په زړه پورې ناول له یوې بلې برخه سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او آرامیو ډک شپه ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان په دې برخه پیل کوو. یوازې دا ویلی شم چې پروسږنی دوبی مې لا نه و هېر چې سږ کلنی دوبی را ورسېد. زه پوهېدم چې د تودوخې لومړنۍ ورځې به هرومرو څه نوې پیښې له ځان سره راوړي. زما دوسیه د محکمې وروستۍ دورې ته واستول شوه. دا ناسته د جون میاشتې په پای ته رسېدو سره ختمېده. په کومه ورځ چې زما محکمه پیل شوه د لمر وړانګې ښې زورورې ځلېدې. وکیل ډاډګیرنه راکړه چې دا ډول ناستې تر دوو درېو ورځو نه اوړي. هغه ویلي وو محکمه به ستا پرېکړه ډېر ژر اعلان کړي، ځکه په دغه ناسته کې ستا دوسیه یوازینۍ مهمه دوسیه نه ده. د پلار وژنې یوه بله دوسیه هم شته چې ستا له دوسیې وروسته به د هغې قضیې په اړه پرېکړه وشي. پولیس د سهار په اووه نیمو بجو راپسې راغلل او د بندیانو په سرپټې ګاډۍ کې یې محکمې ته یووړم. زه دوو پولیسو یوې کوټې ته دننه کړم. په کوټه کې د سیوري نمجن بوی خپور و. د یوه وره تر شا انتظار شوم. تر وره ور هاخوا د څوکیو او د خلکو د تګ راتګ غږ اورېدل کېده. دا غږ او غوږ ما ته د کلي جشنونه رایادول. هلته تر کنسرت وروسته د ګډېدا لپاره حال خالي کېده او یو پر بل د څوکیو کې ښوونې کړپ او کړپ جوړاوه. یوه پولیس راته وویل چې قاضیان تر اوسه نه دي رارسېدلي. یوه یې سګرېټ راته ونیو، ترې وامې خست. شیبه وروسته یې وپوښتل، آیا ویرېږې؟ ما ورته وویل نه، ما تر دې مخکې محکمه نه وه لیدلې. شاهدي او د شاهدانو حاضرېدل هم راته نوې خبره وه. دویم پولیس وویل، هو سړی سخت ستړی کوي. شیبه وروسته له کوټې یو زنګ واورېدل شو. پولیسو مې له لاسونو ولچکونه وایستل، ور یې پرانست او زه یې د تورنو کسانو کټارې ته بوتلم. تالار له خلکو ډک و. له پردو سره سره بیا هم له کړکیو د لمر وړانګې رالوېدې. په تالار کې مخکې له مخکې هوا دوبجنه وه، کړکۍ یې تړلې وې. زه کېناستم. یو پولیس مې ښي او بل کیڼ اړخ ته ودرېد. مخامخ راته لیکه خلک ناست و. ټولو ما ته کتل او پوه شوم چې همدوی د منصفه پلاوي غړي دي. د دوی تر منځ څه توپیر و زه ونه پوهېدم. ما احساس کړه چې د یوه برېښنایي ګاډي یوې اوږدې څوکۍ ته مخامخ ناست یم او دا ټول خلک ما ته ځکه په ځیر ځیر ګوري چې په ما کې یوه خوب پیدا او دوی پرې ځانونه بوخت کړي. هو دا یو بې معنا فکر و. زه ښه پوهېدم دا ځکه چې دوی دلته د ټوکو ټکالو لپاره نه و ناست. جرم یې څېړه، خو بیا یې هم دومره ډېر لوی توپیر نه احساسېده. په هر حال زه همدې سوچونو پسې اخیستی وم. په دې ګڼه ګوڼه او تړلي تالار کې ګنګ شوم. د منصفه پلاوي هر غړي ته مې بیا بیا وکتل او ټول راته یو شان وبرېښېدل.
په لومړی سر کې مې باور نه راته چې دا ټول وګړي دي زما لیدو ته تلوسه ولري. په ژوند کې راباندې چا دومره پام نه و کړی او نننۍ تجربه راته نوې ښکارېده. کیڼ اړخ ته ولاړ پولیس ته مې وویل، دلته خو ډېره ګڼه ګوڼه ده. هغه راته وویل، د دې ګڼې ګوڼې لامل رسنۍ دي. پولیس راته د منصفه پلاوي د میز تر څنګ یوه ډله خلک راوښودل او راته یې وویل چې دا ټول خبریالان دي. یوه خبریال پولیس ته لاس پورته کړ، دوی ملګری وو. خبریال زما په لور راغی، مهربانه سړی وو. که څه هم مخی گونځې وو خو بیا هم زړه راښکونکې څېره یې لرله. له پولیس سره یې ښه تود روغبړ وکړ. په همدې وخت کې مې خلکو ته پام شو، دوی یو له بل سره روغبړ کاوه او سره پسېدل، سم لکه چا چې په یوه لوی لوبغالي کې خپل ملګری موندلی وي او ورته خوشحاله وي. ما ته عجیب حس راولوید. له دې سره سره بیا هم خبریال په خندنیو شونډو راوکتل او هیله یې وښوه چې کارونه به زما له خوښۍ سره سم پر مخ لاړ شي. ما یې مننه وکړه. هغه زیاته کړه، موږ ستاسو د موضوع په اړه تصویري لیکل وکړل، دوبۍ د ورځپاڼو لپاره ښه موسم نه دی. موږ ستا قضیه او د پلار د قتل پیښه چې ستا تر قضیې وروسته یې په اړه فیصله کیږي د خپراوې وړ موضوعات ګڼلي. هغه د خبریالانو له ډلې یوه سړي ته ګوته ونیوله، تورې سترګې یې وې، ډنګر هم و. ما ته یې وویل چې هغه سړی په پاریس کې د یوې ورځپاڼې ځانګړی خبریال دی. هغه ستا پر قضیې د راپور لیکلو لپاره نه دی راستول شوی، هغه د پلار وژنې د محکمې راپور لیکي او ما ترې هیله کړې چې ستا د محاکمې راپور هم ولیکي. لږ پاتې و چې د پولیس له ملګري خبریاله مننه وکړم، خو له ځان سره مې وویل چې ښایي د خندا به یې شم. لاس یې راکړ او شیبه وروسته بیرته وګرځېد. په محکمه کې تر څو شیبو هیڅ پیښ نه شول. زما وکیل په ګڼه ګوڼه کې له خپلو همکارانو سره یو ځای محکمې ته رادننه شو. چپنه یې پر تن وه. خبریالانو ته ورغی، له هغوی سره یې روغبړ وکړ. آرام برېښېده او تر هغې ټوکې ټکالې کولې چې د محکمې زنګ وبهل شو. هر چا هڅه کوله چې په خپلو ځایونو کې آرام کینی. وکیل زما په خوا روان شو. ستړې مشه یې راسره وکړه او نصیحت یې راته وکړ. ویې ویل چې پوښتنو ته لنډ لنډ ځوابونه ورکړم، د ویناوال په خبرو کې ځان وانهچوم او نور کارونه ده ته پرېږدم. کیڼ اړخ ته مې د څوکۍ غږ واورېد. یو ډنګر سړی چې سرې جامې یې پر تن او عینکې یې په سترګو وې، په ډېر دقت یې خپلې جامې ټولولې. د ایسارنوال و. منشي د محاکمې د پیلې دا غږ وکړ. په همدې وخت کې دوه پکې چالانې شوې او غورا یې جوړه کړه. درې قاضیان چې دوی تورې او دریم بیا سربخونه چپنه پر تن وه، له دوسیو سره خونې ته راننوتل او په چټکۍ د میز تر شا کېناستل. میز له هوارې سطحې نږدې دوه متره لوړ و. د سرې چپنې والا د دوو نورو تر منځ کېناست. رسمي خولۍ یې تر مخ کېښوه. پر ګوډي سر یې یوه ټوټه تېره کړه او ویې ویل، محاکمه پیلېږي. خبریالانو قلمونه لیکلو ته تیار کړل. د ټولو څیرې بې باکه او ایرونی غوندې ښکارېدې، خو د دوی تر منځ یو تنکی ځوان ناست و. وړینې او خړ رنګه جامې او آسماني رنګه نکټایي اچولې وه. قلم یې پر میز کېښود او ما ته یې راکتل. پلن او غوښن مخ یې و، سترګې یې عجیب شانې خړې برېښېدې. ما د هغه له برندو برندو کاتو هیڅ معنا وانخیستله. عجیب احساس راولوید او ګمان مې کاوه چې زه خپل ځان ته ګورم. زه د محاکمې له دود او دستور سره ناشنا وم. تر هغه وروسته څه وشول هیڅ سر مې په اخلاص نه شو.
د منصفه پلاوی په چارچوونه زما له وکیل قاضي او له منصفه پلاوی څخه د څارنوال پوښتنې له دې ټولو چارو سره ناشنا وم. یوازې په داوالیک کې د جرم د پیښېدنې ځای او د اشخاصو نومونه مې صحیح کړی شول، او له دې سره سره نوې پوښتنې مې له وکیل څخه وشوې. ورپسې قاضي وویل د شاهدانو د شاهدۍ وخت دی. منشي یو څو نومونه واخیستل. دغو نومونو زما پام ورواړاوه. دوی څه شېبه وړاندې غلي او ګونګ ناست وو. ریموند، ماسون، سلامانو، د بوډاګانو د کور دروازوان، بوډا توماس پیرز او ماریا له خپله ځایه پورته شول، او وروسته بیا د دهلیز د کونج له دروازې بهر ووتل. زه حیران شوم. ما په تحقیقاتو کې د یوه نوم هم نه واخیستی. له ځان سره په همدې خبرو وم چې د سلست نوم هم واخیستل شو. حیران دریان ولاړ وم، او له ځان سره مې ویل چې تر اوسه مې ولې هغوی نه ولیدلی. د دغو ټولو تر څنګ مې هغه کوچنۍ میرمن چې په هوټل کې مې لیدلې وه هماغه پخوانی بنیان یې اغوستی وه، او په څیره کې هم بدلون نه و راغلی. هغې په ما کې سترګې ګنډلې وې. ما د فکر کولو وخت نه لاره، ځکه چې قاضي خبرې پیل کړې. هغه وویل چې محاکمه رسمن پیلی او اړینه نه بولم چې د غونډې ګډونوالو ته د چوپتیا سپارښتنه وکړم. قاضي زیاته کړه چې زه به قضیه بې پرې وڅارم. منصفه پلاوی به حکم صادر کړي، او که په تالار کې لږ شور ماشور هم وشو نو ګډونوال به له محکمې څخه وباسو. په تالار کې هوا په ګرمېدو وه. ځینو نندارچیانو په ورځپاڼو ځانونو ته پکه وهله، او د ورځپاڼو د پاڼو اوړېدو غږ مدام تر غوږ کېده. قاضي اشاره وکړه او منشي درې لاسې پکې راوړې. درېو کسانو پرله پسې قاضي ته پکه وهل پیل کړل. سملاسې پوښتنې ګروېګنې پیل شوې. قاضي په نرمه او مهربانه لهجه زما د هویت په اړه رانه وپوښتل. سره له دې چې له پوښتنې نه یې ناراضه شوم، خو بیا مې هم دا پوښتنه طبیعي وګڼله، ځکه محکمې ته به هم بده نه وي چې د یوه کس پر ځای بل څوک محاکمه کړي. قاضي زما د جرم په اړه مفصل وغږېد. له هرو دریو جملو وروسته یې له ما د تاییدۍ غوښتنه کوله، او ویل به یې همداسې ده. ما د خپل وکیل له نصیحت سره سم هر ځل ځواب ورکاوه. هو قاضي صاحب. د قاضي بیان اوږد شو، ځکه هغه وړې وړې پیښې زما په قضیه کې دننه کړې وې. خبریالانو هم دا ټولې خبرې پرله پسې لیکلې. ما د تنکي ځوان او د هغې هوټلۍ میرمنې سترګو ته پام و. دوی سترګې په ما کې ګنډلې وې. د منصفه پلاوی غړیو قاضي ته کتل. قاضي وټوخېد. د دوسیې پاڼه یې واړوله او ما ته یې مخ راواړاوه. ما ته یې وویل چې اوس باید داسې پوښتنې چې ظاهرا په تا پورې اړه نه لري وپوښتل شي، خو ښایي اړه درسره ولري. زه وپوهېدم چې د مور په اړه مې رانه پوښتي. دغو پوښتنو سخت زیات ستړی کړی وم. له ما یې وپوښتل چې مور دې ولې د بوډاګانو کور ته استولې وه. ما ورته وویل چې د هغې ساتنې او پالنې ته مې پیسې نه لرلې. بیا یې وپوښتل چې د هغې بیلوالې در باندې اغېز کړی وه او که نه. ما ورته وویل چې ما او مور مې له هېڅ چا هیله نه کوله، آن له یوه او بله هم نه. موږ دواړو له نوي ژوند سره عادت کړی وو. قاضي وویل چې زه پر دې موضوع تر دې نور زیات ټینګار نه کوم. له څارنواله یې وپوښتل چې که څه پوښتنه لري رانه ودې کړي. څارنوال ما ته شاره اړولې وه. له دې پرته چې ما ته وګوري له قاضي څخه یې د خبرو اجازه وغوښتم. ما ته یې وویل چې د دوهم ځل لپاره په یوازې ځان د چینې پر لور تګ دي د عرب د وژنې په نیت و که د بل څه لپاره هلته تللی وي. ما ورته وویل د عرب د وژنې نیت مې نه لاره. نو له وسلې سره ولې د عرب په لور ورغلې؟ ما وویل د تصادف له مخې هلته تللی وم. څارنوال په تیره لهجه یادونه وکړه. زه بله پوښتنه نه لرم. تر دې وروسته موضوعات لږ څه بې خونده شول،
یا ما هم داسې ګومان کوو. له مشورې او خپل منځي خبرو اترو وروسته قاضي د محکمې پاتې برخه تر غرمې وروسته د شاهدانو شاهدي ته وځنډوله. د فکر کولو وخت مې نه لاره، زه یې یووړم. د زندان په سرپټې ګاډۍ کې سپور او بند ته روان کړم. هلته مې ډوډۍ وخوړه، خورا زیات ستړی وم. تر لنډې شیبې وروسته پولیس راپسې راغلل او بیرته یې محکمې ته ورسولم. هر څه له سره پیل شول او په پخواني تالار او د پخوانیو څیرو ترمنځ مې بیا ځان ولید. هوا تر پخوا ګرمه شوې وه او لکه معجوزه چې شوې وي. قاضي، څارنوالان، وکیل او ځینو خبریالانو په کوهونکي کسان ځان ته درولي وو. تنکی ځوان خبریال او هماغه هوټلۍ میرمن پر خپل ځای ناست وو. هغوی ځانو ته پکې نه وهلې او د پخوا په څیر یې څیر څیر راکتل. پر مخ را روانې خولې مې پاکې کړې او لا خو سم په خود نه وم راغلی چې د بوډاګانو د کور مدیر یې د شاهدانو ځای ته وغوښت. ترې ویې پوښتل چې زما مور خو له ما ګیله نه کوله. هغه وویل چې کوله یې او زیاته یې کړه. دا د بوډاګانو د کور د اوسیدونکو عادت دی چې له خپلو خپلوانو ګیلې وکړي. قاضي نور جزئیات وغوښتل. ویې ویل چې آیا د مرساولت مور په خپله له دنه کرکه کوله او که نه، ځکه د بوډاګانو کور ته یې استولې وه. مدیر بیا وویل هو، خو دا ځل یې ځواب ونه غځاوه. مخکې له دې چې بله پوښتنه ترې وشي ویې ویل د مور د مړینې په ورځ د مرساولت په چوپتیا سخت حیران شوی وم. قاضي ترې وپوښتل چوپتیا څه معنا لري؟ مدیر سترګې ټیټې کړې او ویې ویل په هماغه ورځ د مرساولت زړه نه و چې خپله مور وبیني او یو څاڅکی اوښکه یې هم نه ده تو کړي. د تدفین تر مراسمو وروسته بې له دې چې د مړستون تر څنګ یوازې کښېني بیرته کور ته ستون شو. یوه بله موضوع هم د مدیر د حیرانۍ سبب شوې وه. د تدفین د مراسمو یو کارګر ورته ویلي وو چې زما د خپلې مور عمر په یاد نه و. یوه شیبه ټول غلي شول. قاضي له هغه وپوښتل چې د تدفین د مراسمو کارګر مرساولت یاد کړی و که بل څوک؟ مدیر د قاضي پر خبره ونه پوهید. ویې ویل اصول همداسې دي. قاضي له څارنوال څخه وپوښتل کله شاهد پوښتنه لري؟ ویې پوښته. څارنوال په لوړ غږ وویل نه، نه یې لرم. څارنوال دا خبره په دومره خوند او فاتحانه انداز وکړه چې په لومړي ځل مې ژړا ته زړه وشو او احساس مې وکړ چې دا خلک رانه څومره ډیره کرکه کوي. قاضي تر دې وروسته چې منصفه پلاوی او وکیل ته ووایي چې کومه پوښتنه لري او که نه، د بوډاګانو د کور دروازوان یې راوغوښت. د بوډاګانو د کور دروازوان ته هم د نورو شاهدانو په څیر تشریفات تکرار شول. دروازوان چې راورسېد ما ته یې وکتل، له ما یې سترګې واړولې، پوښتنو ته یې ځوابونه پیل کړي وو. دروازوان وویل چې ما مې د مور لیدل نه غوښتل، د هغې پر جسد مې سګرټ څکولی و، ویده شوی وم او بالاخره کافي مې څښلې وه. په همدې وخت کې مې احساس وکړ چې بشپړ تالار راپارېدلی او په لومړي ځل پوه شوم چې ګناهکار یم. دروازوان یې د کافي او سګرټ د کیسې تکرار ته اړیست. څارنوال په کرکجن نظر راوکتل. په همدې وخت کې زما وکیل له دروازوان څخه وپوښتل آیا تاسو له مرساولت سره سګرټ نه وڅکولی؟ خو څارنوال زما د وکیل د دې پوښتنې په غبرګون له ځایه پورته شو او ویې ویل دلته څوک محاکمه کیږي؟ پر شاهدانو تور لګول نو بیا څه معنا لري؟ وکیل غواړي په دې تورونو سره د شاهد شاهدي کمزوري کړي. له دې سره سره بیا هم قاضي له دروازوان څخه وغوښتل چې پوښتنه ځواب کړي. بوډا په زړېدلو شونډو وویل ما باید نه وای څکولی، خو ښاغلي خپله ماته د سګرټ څکولو وویل. د ده غوښتنه ما نه شوای ردولی. له ما پوښتنه وشوه چې په دې اړه خو د ویلو لپاره څه نه لرم.
ما ورته وویل یوازې دا وایم چې شاهد رښتیا وایي. ما ورته سګرټ مخکې کړی و. دروازبان حیران دریان را وکتل او په سترګو کې یې رانه مننه وکړه. یوه شیبه غلی شو، بیا یې وویل: ما په خپله ښاغلي ته کافي مخته کړې وه. په دې خبرې زما وکیل خوښ شو او ویې ویل: منصفه پلاوی به دې ټکي ته پام وکړي. خو څارنوال لکه تندر زموږ پر سر وغړمبېد او ویې ویل: هو، منصفه پلاوی به دې ټکي ته پام وکړي او نتیجه به یې دا وي چې یو پردی کس د کافي څښنې وړاندیز کولای شي. خو منصفه پلاوی به دا ټکی هم له پامه ونه غورځوي. یوه مور چې زوی ته یې ژوند وربخلی خو پر مرګ یو څاڅکی اوښکه هم نه ده تو شوي. دروازوان بیرته خپل ځای ته وګرځېد او پر څوکۍ کېناست. د بوډا توماس پیرز وار را ورسېد. منشي هغه ته وږه ورکړه او د شاهدانو تر کټارې یې ورساوه. پیرز وویل چې زما له مور سره یې پېژندګلوي وه او زه یې یوازې زما د مور د جنازې پر مهال لیدلی وم. له هغه یې وپوښتل چې ما پر هغه ورځ څه کول. پیرز ځواب ورکړ: تاسې پوهیږئ، زه پر هماغه ورځ زخت زیات خفه وم. له همدې امله مې سترګو کار نه کاوه. غم او خفګان د هر څه له لیدلو ګرځولی وم، ځکه چې د اغلې میرساوټ مړینې ډیر خفه کړی وم او آن دا چې بې خوده شوی هم وم. په هماغه ورځ مې ښاغلې میرساوټ ته چندان پام نه شو. څارنوال ترې وپوښتل چې لږ تر لږه زه یې په ژړا کې لیدلی یم او که نه. پیرز وویل: نه. څارنوال په خپل وار بیا وویل: منصفه پلاوی به دې ټکي ته هم پام وکړي. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د نوموړي داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.